زما د دې مبارک زینه ټولو ملګرو ته او پښتنو ته خصوصا نارینه و زنانو ته دا نصیحت دی چې مونځ کوئ نو خشوع پکې راولئ، اطمینان، سکون. داسې نه چې دې آیت کې دننه راشي. ګورئ الله د مؤمنانو صفت ذکر کړی. ګوره قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. مؤمنان کامیاب شوي دي. د مؤمنانو اولنی صفت دا دی چې په منځ کې خشوع ده. او خشوع څه ته وایي؟ د زړه اطمینان ته او سکون او عاجزۍ ته، او هغه بیا راښکاري شي په اندامونو باندې. خشوع چې په زړه کې نو راښکاري شي په څه باندې؟ په اندامونو باندې. اوس یو سړی په منځ کې ولاړ دی داسې، او ټوله توجه یې د الله طرف ته ده، توجه یې د منځه طرف ته ده، قرآن کې سوچ کوي، دعاګانو کې سوچ کوي. هغه خشوع چې د په زړه کې ده هغه په اندامونو راښکاره شوه. څنګه راښکاره شوه؟ اندامونه بلکل دقه شان، نه پلتو ډقېږي، نه یو ځي ته ګوري، نه بل ځي ته ګوري، ښه په اطمینان سره ولاړ دی. پوه شئ د دې سړي په زړه کې دننه عاجزي ده، ځکه په اندامونو راښکاره شو. ښه دا کوم چې ولاړ دی داسې په منځ کې، او کله دا ځای ګروه، کله ګړۍ برابروه، او کله لستوڼي ګوره، او کله چې د غاړه برابروه، او کله رومیال سیده کوه، او کله ټوپۍ برابروه، او کله داسې ګوره، او کله داسې ګوره. دا یقیني خبره چې د په زړه کې خشوع نشته. که په زړه کې خشوع وې هغه به راښکاره شوی په څه باندې؟ په اندامونو باندې. نو په منځ کې خشوع راولئ. خشوع په څه طریقه به خشوع راځي؟ زه ته یو څو طریقې ذکر کوم. اولنۍ ده ډېرې دعاګانې د الله نه غواړئ، یا الله زما په منځ کې خشوع راوله. د ټول نه اولنۍ طریقه دعا، د دعا کوه یا الله ما له د هغه منځه توفیق راکړه چې په هغې کې دننه څه وي؟ چې په هغې کې دننه خشوع وي، چې په هغې کې دننه عاجزي. دویمه طریقه دا ده چې ستا په زړه کې دا یي. په سنن ترمذي کې دا حدیث ته ټول ملګرو ته معلوم دی چې اولنی حساب کتاب چې به د قیامت په ورځ کېږي د الله په حقونو کې، نو هغه څه شی دی؟ لمونځ دی. که دې منځه کې کامیاب شو مخکې کامیابي، که دې کې پیل شو مخکې پیلي. نو چې کله ته منځه ته ورننوځې او ستا دا احساسي په زړه کې چې دا هغه عبادت دی چې د دې به اولنی حساب ما سره کېږي، نو بیا به ته په ښه طریقې سره کوې که په بدې طریقې سره؟ بیا به په ښه طریقې سره کوې. ته چې منځه باندې ودرېږې که نه، الله اکبر، نو دا زړه کې راوله چې دا مونځ اولنی تپوس به د قیامت په ورځ دې باره کې کېږي. نو بیا به ستا مونځ ډېر په ښایسته طریقې سره وي. دغه شان یو طریقه دا ده چې ستا ذهن کې دا یي چې څومره زما په منځه کې عاجزي، څومره پکې سکوني، څومره پکې اطمیناني، دومره ماته ثواب میلاویږي. سنن ابي داود کې د حدیث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یو سړی منزل راشي لمونځ وکړي، الله له څومره اجر ورکړي د اطمینان په مطابق. ګوره ښه د عاجزۍ او د سکون او د خشوع مطابق اجر ته میلاویږي. یو سړی منزل راشي الله له نیم اجر ورکړي. څو؟ نیم. یو سړی راشي هغه ته 3 حصې اجر میلاو شي، 3 حصو ته میلاو شي. یو سړی راشي 4 حصه، پیغمبر وایي یو سړي ته 5مه، یو سړي ته 6مه، یو سړي ته 8مه، یو سړي ته 8مه، یو سړي ته 9مه، او یو سړی کور ته واپس لاړ شي د منزل 10مه حصه ځان سره ویسي. دغه لا بیا هم ښه دی، بعض پکې داسې دي حدیث کې راځي وایي دا مونځ ورته خیرې کوي چې الله دې داسې ذلیله کړه لکه څنګه چې دې زه ذلیله کړه وه. نو چې اوس سړی اوس په دې ژمي کې سړی لګیا په یخو اوبو اودس وکړي او سهار منزل راشي او ځان ستړی کړي او واپس دی لاړ شي کور ته او مونځ ورته خیرې کوي، ته څومره لوی تاوان وکړو، څومره لوی تاوان وکړو. نو منځه ته چې ورننوځي زړه کې دا خبره راوله چې زما په دې منځه کې څومره خشوع وي دومره به الله ماله اجر راکوي. دغه شان یو طریقه ده چې په منځه کې اخوا دېخوا مه ګوره، بیا به په منځه کې عاجزي، سکون به پکې، اطمینان به پکې، خشوع به پکې. دغه شان سوچ کول په قرآن کې، امام چې کوم قرت کوي په هغې کې سوچ کول، او ته چې کوم اذکار وایې په هغې کې سوچ کول. الله اکبر. اوس الله اکبر څه معنی ده؟ چې دې کې ته سوچ وکړې ولې ته الله اکبر وي، ولې دې ورسره دا لاسونه اوچت کړو. که زما او ستا سوچ
دې خبرو ته لاړ که نه والله چې زموږ منځونه به څومره خوندور منځونه وي ته چې داسې ووایې الله اکبر الله اکبر الله لوی دی د هر چا نه د هر څه نه الله لوی دی د هغه تجارت نه تا چې شاته پرېښودو سوچ به نه کړې د هغې ګورئ الله لوی دی د هغه بچو نه کوم چې تا شاته پرېښودو بهر د هغوی سوچ به نه کې الله اکبر الله لوی دی ستا د دنیوي معاملاتو نه هغه به دلته په منځ کې نه راولي مخې ته الله اکبر الله لوی دی د هر څه نه بیا د لاسونه دې ورسره ولې اوچت کړو نو دا داسې چې تا دنیا شاته غزاره کړه الله اکبر الله لوی دی د ټولو نه او دنیا مې شاته غزاره کړه که دا معانی ستا په زړه کې وي او ستا په ذهن کې وي ته بیا خپل منځه ته ګورې چې څومره خوند کوي بیا چې ته ودرېږې او شروع کې سبحانک اللهم ووایې او بیا الحمدلله رب العالمین او بیا رکوع له لاړ شي او ته ټیټ شي الله ته او سوچ وکړي چې وګوره دا څومره طاقتور ذات دی چې دا دنیا ورته ټیټېږي بیا سبحان رب العظیم ووایې نور اذکار ووایې بیا راپاسې او بیا سجدې له لاړ شي او دا قیمتي ځای ته الله ته ولګې او سوچ وکړي چې یاره څومره لوی رب دی څومره طاقتور ذات دی چې دی په عرش باندې د پاسه او مخلوق د ټول په څه دی په سجده دی که چېرته دا سوچونه ما ورته زړه ته راوستو که نه او دې طرف ته امتحان لاړ نو انشاءالله په منځ کې به هم ډېر خوند پیدا شي نو په دې به عمل کوئ که نه به کوئ انشاءالله یو ښایسته طریقه په منځ کې د اطمینان د راتلو او دا قیمتي فایده ده د مانځه نه مخکې چې کوم سنت دي او وروسته چې کوم سنت دي د دې خیال ساتل د مانځه نه مخکې لکه ورته رالي مثال کې ماسپښین مانځله او اول دې ته هغه څلور رکاته وکړو نو ته تیار شوې ته څه شوې تیار شوې د عبادت کې ورننوتو ته لکه اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د رمضان نه مخکې کومه میاشت راځي شعبان پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د شعبان ډېر روجې نیوي حدیث کې راځي ولې به ډېر روجې نیوي چې ځان تیار کړي څه ته ځان تیار کړي رمضان ته نو د مونځونو د سنت چې دي که هغه مخکیني دي او که وروستني دي د هغې خیال ساتئ مخکیني کې دا فایده ده چې ته به تیار شي مانځه ته ماحول جوړ شي خلک وایي که ماحول جوړ کړه دې سره ماحول جوړ شي او بیا چې کله مونځ ختم شو بیا سنت وکړه نه که څه کمې کوتاهي زیاتی شوی هغه به دله الله څه کړي هغه به دله معاف کړي د مانځه باره کې خبرې ډېرې اوږدېږي خو دا بس یو نصیحت و تاسو ته د زړه نه او امید مې دا دی چې زړه ته یې کوز کوي